سلامونه ملګرو، هیله ده صحتمند یاست، وخت مو په خیر وي. راځو د امازون د پروډکټ هانټینګ شپږم کلاس ته. په دې ویډیو کې لکه څنګه چې کوم سریز موږ را شروع کړی ولو د پری ایکسټنشن استعمال، په دې ویډیو کې بیا په یو نوي ایکسټنشن باندې خبرې کوو چې لپاره استفاده کیږي او څنګه استفاده کیږي. که چیرته چینل کې نوي یاست، کله چې ما چینل ته راسئ، ټیکنیکل هم د یوټیوب چینل ده، دلته به د پلی لیست انتخاب کړئ. پلی لیست مو انتخاب کو، د ویډیوګانې به داسې منظمې وګورئ. که نوي یاست امازون اړوند مو تر دې دمه کار نه کړی، زده کړه نه کړی، امازون بیسیک کنسپټ دغه لاس ویډیوګانې دا باید د مسلسلې نوبت باندې وګورئ، اول دوم دریم تر لسمې پورې. له هغه وروسته پروډکټ هانټینګ ته راسئ. پروډکټ هانټینګ کله چې دا پلیلیست خلاص کړ، په دې ځای کې به سلامونه تاسو ته به دغه پلیلیست خلاص منظمې ګوره. اوله ویډیو، دومه، دریمه، څلورمه، پنځمه ترتیب سره ټول اپلوډ کوم، منظم یې وګورئ، ټول یو بل سره تړاو لري. نو راځو درس باندې پیل کوو. ګوګل ته به راسئ. څنګه تاسو ګوګل ته راسئ د ایکسټنشن د ډاونلوډ کولو لپاره، داسې کوم ایکسټنشن موږ خبرې کوو، هغه سکان انلیمیټډ ایکسټنشن ده. دا انټر کوو. دا ګوګل کروم سي لیکلی ده، کروم سي کوم ادرس ده، ادرس ته وګورئ https://chrome.google. کوم بل براوزر کې دا کته نور لینکونه هم دا لینکونه دا کار نه کوي، تاسو په کروم وال باندې کلیک وکړئ. په دې لینک سم کلیک وکړو، اډ ټو کروم به کړئ، اډ ایکسټنشن دا اډ سو لکه تیر په شان باندې راځو ایکسټنشن ته. وسکن انلیمیټډ کوم ایکسټنشن څه ده، دا پین کوو، سپین سو د صفحې ته به راسي. اوس راځو وایو چې دې ایکسټنشن کار څه شی ده. لومړی امازون دا صفحه ده، دلته مختلف پروډکټ دي. اوس غواړو چې موږ دا پروډکټ چک کړو چې په دې کې کوم پروډکټ موږ کولی شو د برانډ له اجازې پرته لیست کړو. کله چې موږ تاسې هولسیل بی ای کوو یا هولسیل پروډکټ خرڅوو په امازون کې، یعنې د بل برانډ پروډکټ موږ خرڅوو، نو موږ باید د هغه برانډ څخه اجازه راواخلو. کله که موږ یا بعض خلک وایي چې اجازه اخیستل موږ له برانډه سخته ده، برانډ موږ ته اجازه نه راکوي، داسې برانډونه په سخته پیدا کېږي چې موږ ته اجازه راکوي. ولې سخته نه ده؟ تاسو باید کوشش وکړئ، لارې چارې طریقې ټول زه درته ښیم، څه ډول تاسو برانډ سره تماس ونیسئ، څه ډول برانډ څخه اپروول راواخلي، راخیستل کېږي، سخته نه ده. خو احیانا بعض خلک پوښتنه کوي څه ډول راواخلمه، برانډ اپروول نه راکوي، څنګه یو پروډکټ پیدا کړم یا برانډ پیدا کړم چې هغې اجازې ضرورت نه وي زه په امازون کې خرڅ کړم. نو تاسو په هغه د سکن انلیمیټډ ایکسټنشن څخه استفاده کوئ یا د ډیر ټول څخه استفاده کوئ، تر څو تاسو ته معلوم کړي چې دا بغیر له اجازې تاسو لیست کولی شئ. راځو په دې پروډکټ باندې کلیک کوو. مثال دا پروډکټ ګورو. کله چې په دې پروډکټ مو کلیک وکړو، لوډینګ حالت کې داسې مکمل معلومات یې رالوډ شي. دلته به تاسو ورته منتظر شئ. اوس به راشي. نو پروډکټ دا د لوډینګ په حالت کې تر څو د لوډینګ ختم شي، دلته موږ تاسو ته وښیي چې دا پروډکټ موږ بغیر د دغه څخه خرڅولی شو او که یې اجازې ته ضرورت شته. ښه، دا د پروډکټ را خلاص کو. ګوره دا کله ته ټایټل لاندې وګورئ، دلته سټور نوم لیکلی، هغه یو خواته اتنټیکیشن ریکوایرډ. کله چې اتنټیکیشن ټو ریکوایرډ راغی، دغه پروډکټ څه ده، د امازون اجازې ته ضرورت شته، بغیر له اجازې موږ نسو لیست کولی. کله که یې لیست کړو، هغه په موږ باندې کمپلین کوي. دوه ډوله کار کوي برانډونه، یا اول موږ ته مسیج کوي ستا بغیر له اجازې دا پروډکټ لیست کړی ده، ریموو یې کړه، دغه ښه برانډ دی، موږ سره ډېر ښه کوي، بغیر موږ ته وایي لرې کړي. او که چیرې بل بدل برانډونه چې مستقیم امازون ته وایي چې ما له اجازې پرته یې لیست کړی ده، دغه کس هغه کمپلین باندې کوي، شکایت کوي، نو موږ تاسو له هم له لیست څخه ریموو کوي او اکاونټ دې ډي اکټیو کېده، خطر هم ورسره تړلی دی. نو موږ باید کوشش وکړو چې برانډ څخه اجازه واخلو. که بیا غواړئ چې بغیر له اجازې باید پروډکټ لیست کړئ، هغه په دې رقم باندې تاسو چک کوئ. نو دا به لږ ورپسې ګرځئ، کار وکړئ. راځئ ګورو بل پروډکټ ګورو. مختلف پروډکټ په چک کوئ، داسې په اسانۍ باندې والا ور نه درته ښکاري. مختلف پروډکټ په چک کوئ، تاسو ته به دغسې پروډکټ پیدا کولی شئ چې هغه بغیر له اجازې لیست کړئ. راځئ یو بل ګورو. مثال دا پروډکټ داسې پروډکټ وګورو.
سپانسر شوی ده تاسې هر یو کتلی سئ زه د مثال په شکل باندې دغه ګورم لوډ په حالات کې مکمل ډیټا نه راغلی تر هغو پورې نه ښکارېږي چې لوډ یې تکمیل سي که چیرې اتنټیکیشن ریکوایرډ دلته نه راغی نو په دې پوسټ دا پروډکټ تاسو کولی سئ بغیر له اجازې څخه دا لیست کړئ او خرڅ یې کړئ او که چیرې اتنټیکیشن ریکوایرډ راغی دا پروډکټ بغیر له اجازې تاسو نه سئ خرڅولی دا پروډکټ داسې ښکاري چې بغیر اجازه تاسو کولی سئ چې لیست یې کړئ هم ډېر ټاپ بې حصار لري 28 سیلران پکې دي تاسو کولی سئ چې دا بغیر له اجازې څخه دا برانډ پروډکټ پیدا کړئ له یو سپلایر ډسټریبیوټر څخه او لیست یې کړئ کولی سئ په فزیکل سټور کې هم پیدا کړئ او لیست یې کړئ داسې د تر یاده نه راغلی کولی سئ دا رقم نه اتنټیکیشن ریکوایرډ دا هم ضرورت لري یعنې ګور تر څو چې دغه پروډکټ هغه سرچ روان وي هغه نه تکمیل شوی تاسو به قضاوت نه کوئ یعنې ګوره اتنټیکیشن ریکوایرډ دا هم برانډ اپروول ته ضرورت لري په دې ډول تاسو کولی سئ یو برانډ چک کړئ چې دا کولی د اجازه غواړي چې موږ په امازون کې لیست کړو او که یې نه غواړي نو هیله ده چې د دې اکسټنشن په استعمال پوه سوي یاست که کوم پوښتنه لرئ کمنټ کې ولیکئ کوشش وکړئ چې هر اکسټنشن چې درته وایم هر ټولز درته وایم هر کار زه کوم تاسو په پراکټیس وکړئ ډېر زیات پروډکټ باندې چک کړئ کوشش وکړئ درس په جریان کې تاسو پروډکټ پیدا کړئ کوم پروډکټ پیدا کړو که صحیح پروډکټ ولو سیل سیلر لر لحاظه برابر ولو کولی سئ ما سره تماس کړئ دا پروډکټ به زه درته خرڅ کړم یعنې تاسو کولی سئ دا پروډکټ پیدا کړئ او اتومات پروډکټ $50 $100 $50,000 $10,000 افغانۍ باندې هغه د پروډکټ کیفیت او طبقتو سره پروډکټ تاسو په یو مشتري باندې خرڅ کړئ چې هغه یې لیست کړي نو کوشش وکړئ چې هانټینګ صحیح زده کړئ او کار وکړئ او عملاً کار وکړئ سټیپ بای سټیپ ټولې ویډیوګانې درته ریکارډوم یوه نقطه به انشاءالله نه پاتې کېږي کولی سئ له دې چینل څخه تاسې فري زده کړه وکړئ او د پیډ کورس لپاره کولی سئ چې ما سره په وټساپ کې اړیکه ونیسئ که غواړئ چې تاسو ته انلاین کورس 1 by 1 ووایم یا په کلاس کې ګډون وکړئ د ویډیو په ډسکرپشن کې زه خپله د وټساپ شمیره پرېږدم ښه وخت کې چارې